لعنت دی په هغه بدماشي چې خبرې د بدماشۍ کوي او کارونه د دوزی کوي. د فقیرې مثال د باز دی د باز، او باز په خپل پرواز کې ټپوسان نه مني، او ستا په شان کوڅه ډب بدماشان نه مني. د ډزو په جنډه کې او د بدماشۍ په ډنډه کې د ځمکې او د اسمان فرق وي. دا تختانا، دا تخت زما د پلار دی. د خدای ظالمه، سل خپل او د خپل خاندان دشمن جوړیږي. زمالور زمالور ژوندی ده. ما ته ستا غوندې لوفر او بدماشۍ نه دی په کار. اوس تا سره څوکم څوکم تا سره. نشتاب او زما خور وای سر د سلدا سرمن د میخي دروازه شيخي د شپې و پر دې مالونه وزی خواندو کرورا یا غالب سیب چی محبت پی جنی دیار غیرت پی جنی چی محبت پی جنی دیار غیرت پی جنی رو رو والد اکل من سرف کردہ ہے یارانا یارانا یارا ند غیرت من صرف کار دا چی دولت من نوی سوک بیا کل من نوی سوک چی دولت من نوی سوک بیا کل من نوی سوک مینن سبا ناما دا کارو بار دا ہے یارا یارانا د غیرت من صرف کار دا چرت خانه چرت فقیره.